دلکه را دی خوش را دی خوش دا جمال خان د کور مخ ته کم چې مارکیټ ته دی ور اغست دی او دا فر بریګیډ راغلی دی دغه فر بریګیډ راغلی دی لږه ولې کیا دی خلک مونږ نه کوي مور زلګه مور ز ټول ولا کار دی تم مرزا بس تم مرزا دا سرکاري کسان ولر دی مور ز ہے دا سو کیدار دی دا اشی زیات شو دی خواخه لګ دی خوشاله لګ دی طرف نه ها دی دکان کې خدا سي دکان دی دا خو راځي دی خوشاله ما ار سو ار سو غالم ته نو پریزونو دا ډزا په کې جوړا غا ما یار پتہ نہیں لگی اس پتہ نہیں سنے گا رستے خطرناک